د ننګرهار مابسم نتی سرتیرو ته ځانګړی لباس په دې مراسم کې د ولایت مقام د استاذو په ګډون د ننګرهار د استیناب محکمې رئیس هم ګډون کړی و چې د وینا پر مهال د محبس ساتونکو او کارکونکو ته یو لړ سپارښتنی وکړي. د استیناب محکمې رئیس د محبس مسؤلینو ته د بندیانو سره د ښه چال چلن او د ځینو حکومونو په عملي کېدو کې د نرمښت سپارښتنی وکړي. او معلوم شو چې دغه دغه مابس هغه کارمند دی دلته رسمي مسؤلیت لري، محافظ دی، حفاظتي دنده لري، نو منظم شو او خپل لباس معلوم شو. د ولایتي ادارې استازو بیا په ځانګړي لباس د محبس ساتونکو د سنبالېدو په اړه خوښي وښوده او زیاته یې کړه چې اسلامي امارت هوډ لري چې نور امنیتي سرتیري هم د اړوندو ارګانونو لپاره په ځانګړي شوي یونیفورم سنبال کړي. زموږ عمرا په دې تصمیم لګیا دي چې د ټولو مجاهدینو لپاره د هر ورګان لپاره به هغه خپل یونیفارم ترمیم شي او بیا به هر هغه څوک خپل ترمیم شي خپل وظیفه اجرا کوي. د جی ډی آی دپاره ځانته یو یونیفارم منتخب شو او د پولیسو دپاره ځانته منتخب شو. د هغه رقم لکه نن چې تاسو وینئ چې د محبس د خاص کتیې دپاره ځانته یو یونیفارم منتخب شو. د محبس رئیس بیا په دغه لباس د ټولو پولیسو او کارکونکو د سنبالېدو یادونه وکړه او خپل کارکونکو ته یې په هر حالت کې د لباس د اغوستو سپارښتنه وکړه. زموږ دغه ملګرو ته همدغه هغه ده چې دا دغه لباس او هغه چې څومره ورته تخو شوی ده توصیه مو دا ده چې دغه په دوامداره شکل سره همدغسې وساتي تر څو د دوی د عوامو د نورو کارکونکو ترمنځ فرق دلته په ځانګړي لباس سنبال شوي سرتیري خوښ دي او زیاتوي چې اوس به د دوی عوامو وګړو ترمنځ یو څه توپیر وشي. دوی همدارز د اسلامي امارت له مشرانو غواړي چې په دې ولایت کې د نور مجاهدین هم په ځانګړي لباس سنبال کړي. مخکې موږ چې په ساده جامو کې اوس موږ او د عوامو ترمنځ توپیر کېږي، موږ ډېر خوشحاله یو د افغانستان اسلامي امارت نه کې بندیان هم شتون لري او د دې سره سره پیوازان هم راځي او نور کارمندان ملکی کارمندان نور رقم خلق زیو راځي. نور دا چې دغه جامعه دغه نفرم چې موږ په تنی نو موږ له هغوی سره توپیر کېږي او په دې هیله چې ټول نظامیانو ته دغه جامع توضیح کړي. د مسؤلینو د معلوماتو له مخې دغه لباس د مشرانو له سلا مشورې وروسته د محبسونو د ساتونکو لپاره ټاکل شوی چې اوس د محبسونو د عمومي ریاست په حکم په هیواد کې شته محبسون ته ویل کېږي تر څو خپل کارکوونکي په دغه ځانګړي لباس سنبال کړي. سباون ساحل، وحدت نیوز، ننګرهار.